دا یو دا غزل دی، دا ستاسو په مخ کې وړاندې کول غواړم. ناراضي په خوله چرته خندا آشنا، ناراضي په خوله چرته خندا آشنا، ورک یو مال ځان نه ډېر بخوا آشنا. واه، او زړونه مې لوبیا د شپلنی وځي، زړونه مې لوبیا د شپلنی وځي، سکه لو غرم شوم له تا آشنا. واه، او سترګې دې ښایسته دي ماته پته ده، سترګې دې ښایسته دي ماته پته ده، زړه هم پکې پروت دی ډېر ښکاره آشنا. او خلک اوس هم وایي خیر دې پرېږدی، خلک اوس هم وایي خیر دې پرېږدی، دوی د غرونو خلک ډېر ساده آشنا. او وایه ای جانانه پته پکې وایه څه غواړې، وایه ای جانانه پته پکې وایه څه غواړې، سر د انسان غواړې که سینه آشنا. زبردست. او نوره ای سراجه ده خپل زړه خبره ووایه، نوره ای سراجه ده خپل زړه خبره ووایه، نه درځي په لاس ده. زبردست.